تا ورسیدو سرداری کونین جناب محمد الرسول اللہ میں لار باندے روانو مادی زیت خبر راوڑے وا چی صدیق اکبر با کلا اڑان دے شو کلا با رستو شو تپوستی کی اے زمان ملگریا ولی ایمان اڑان دی رستو کے گے دید پارا مورا پلار میں درن قربان شاہ کپتا حملہ کی گی چی گزار بے زوالم غار تا ارسیدل غار تا دننا ورتا صدیق اکبر ہوئی تبار ادرے گا زبدنن لارشم اگا کپڑا چھے ور سرادا غاری ور باندے را جارو کو غار سپاشو ورتوی محبوبہ دنن راشا ابو بکر صدیق می دنن لارو مخی نئی ڈونگا ورتا خخا کرے دا ورتوی مورو پلار می درن قربان شا تخپی مبارک او غزوا زبدر تناستما او زما پزنگون بانی سر او لگوا واللہ یا اللہ دا ابو بکر شان قربان شما ابو بکر صدیق سرداری کونے انتا بربر گوری دا واقعہ ما پا حدیث لی دلینا دا دیو مولانا دخلی در تا پیش کو ما ذکر میڈیا دور دے دیو مولانا سب دخلی واقعہ دا نو انشاءاللہ غصر بخام خواہ دا خو ارہ خبر باندے با منگ بخام خواہ کتاب نشو پیش کولے منگ با چانا اوری دلی مولانا سب خبر کولا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مبارک میں سرداری کونے انتوی سر او لگوا گری مبارک کی ورطا گتی وخی سر مبارک کی ورطا گتی وخی ماشو قلان دے دا او عاشق دا برن نظارے کئی صدیق اکبر رضی اللہ عنہ پہ یوزی کی سوڑ باندی ہوئی شکر آگے ٹولی سوڑی بندی دی دابا پاتی شویوا شپا پورا پتن لگے دلا پند مبارکی پکے کے خودلا چی سرداری کونے انتا سشیدن نران نشی عزیزانو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مبارک پند باندے مار اچھی چلو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ خپن خوزے زکخ پا خوزی دلی دا اسی نصرداری کونے انتا تکلیف ارسی گی عزیزانو ابو بکر صدیق باندے زہر را خوار شلو آئی تردی چی بدن کانٹو لولے شو خسترگے نکانٹو لے دلے اوخ کے لاڑے او پا چہرے انور در رسول اللہ پرے وطلے سترگی اگڑولی تپوستی کئی ود غاری سوریار ولی جاڑی اے زمان ملگریا ولی جاڑے ورطوی مورو پلار می درن قربان شاہ پتہ ان لگی دلا ما خزان کانٹرول کو خسترگی زما اختیار نباروے لاس مستالان دے گیرو چے ما اخ کی اچھی کڑے ہوئے یا رسول اللہ ما دیر برداشو کو اخ کے رانا لارے پتہ لگی نا سچی چلے ما سچی چلے ما نبی علیہ السلام دے سچی چلے ویل دل داسی او مارو والا دے داسی سرنی والے دے سرداری کونین تی تپوس کی اے مارا زما معشوق دے ولی اچھی چلا مار ورطا سرد ادب کے خودو زجنی ما زانتا ڈیری لاری کتلے وے ما پا عیسیٰ علیہ السلام باندے ایمان راوڑے ما دزان نمار جوڑ کو آگی طریقی سرا کستا معشوقا دلتا عیسیٰ علیہ السلام یو تقریر کرو چھ دلتا بغار کے شپکئی دریش پہ بکے ما دا اگی وقنا انتظار کرے سونا کال دلتا پروتو ما ڈیری لاری زانتا جوڑ اکڑے ٹولے لارے بند اکڑے یو لارا پاتے وا زپزان پوئی شوے نہیں ما ستا ماشو قچی چلے دا زدخپل دا دغی تکلیف ورکولو مافی غوارم خو ارزو میں صرف ستا دیدنو عزیزانو دا سرداری کونین واقعہ با انشاءاللہ را روانی جمیتا محبوب مبارک با روانی گی ما چکم آیتون تلاوت کرل دا مسجد قباء بیان با انشاءاللہ را روانی جمیتا دا ام معبد رضی اللہ عنہا دا حقید چیلے واقعہ با بیانو انشاءاللہ دولوئی بیاوئی اللہم صلی وسلم علی النبی الامین دعاو کی الہ العالمین خدا زمون دا ٹولو اللہ کامل ایمان نصیب کی فروردگار علمہ
زمنګ انتهایی زمنګ بس علم یا الله دا سه ټوټه پوټه خبرې که زمنګ د خلې نه وځي الله موږ د دین په میدان کې ماشومان یو الله که موږ نه څه کوتاهي کېږي ربا شان د مصطفی شان د ابوبکر موږ نشو بیانولی یا الله که موږ نه څه کوتاهي کېږي خدای موږ ټولو ته معافي وکړي الله زموږ دا بیانات د انسانیت د جناتو د پیریانو د ټولو د هدایت ذریعه وګرځي ستاسې په دې مجلس کې تاسې سره ستاسې په شان باندې جنات بناسوي هغوی به بیان اوري جمعې منزله براغلی الله کریمه ځکه د چا په خولې دعا غوښتې وه چې موږ ته مولوي صاحب دعا نه کوي موږ هم راځو رب العالمین الله که جنات راځي که انسانان راځي الله کریمه زموږ دا بیانات د ټولو دپاره خدای د هدایت ذریعه وګرځي موږ ته علم نشته موږ کمزور یو خو اله العالمین خدای جنتونه ستا دي الله نعمتونه ستا دي الله دنیا کې موږ ته را نصیب کړي آخرت کې را نصیب کړي الله د ټول امت پریشانی ختم کړي الله زموږ د ټولو مشرانو مغفرت وفرمایي څومره مشران وفات شوي الله د ټولو قبرونه منور معطر کړي پرون بل اور دلته یو کس دلته براتلو مجذوب و ضبط خان نامه یې وه د هغې څوک نشته دعا ورته وغواړئ الله ضبط خان ته جنتونه ور نصیب کړي ګوره یاد ساتئ داسې مجذوبانو سره زمونږ ما ډېره مینه او ما ته خدای پیدا کوي هر ځای کې چې داسې لیوري ما ته راغاړي باسي زما ډېر خوښ دي رب العالمین د ضبطخان هم شهادت قبول کړي ځکه هغه لاوارثه لاړو هغه بې پلار او بې مور او بې قوم او بې قبیلې لاړو الله د هغه د برکته زمونږ هم بخښنه نصیب کړي اله العالمین خدای چې څومره مسلمانان وفات شوي د نبي علیه السلام امتیان الله د ټولو مغفرت وفرمایي د آدم علیه السلام نه والا تر دې ټیمه پورې څوک د ایمان پر رڼا تللي دي مسلمانان تللي دي الله د ټولو مغفرت وفرمایي درجات عالیه نصیب کړي الله زمونږ د ټولو پریشانۍ ختم کړي بچي مو نیکان صالحان کړي د قرآن شریف تلاوت سره مینه پیدا کړي